ویزه خو نشته دی ویزه په دې نشته دی چې ما پاسپورټ جمع کړی درې بیره مې جمع کړی دی کینسل راغلی ویزې نشته خو دوی زموږ نه ویزې غواړي ویزې داسې نه کېږي لکه دوی څنګه غواړي ویزې داسې کېږي دوی دې راشي تر هم په ګېډ کې د ویزو دپاره کېني موږ به راځي وی به لاره سټیکر ویزه دې راکړي ډایرکټ موږ ویزه راکړي د کال ویزه کې د شپږ میاشتې ویزې نه کنه اوس د دې حکومتونو خپل منځ کې به څه شخړه وي کنه او زور د ډریور او د عوام نه دغه نه وباسي پوه شي او د مالونو او د دغه نه تاوانونه د پروت راغلي سبزي راغلي د هغه بیل خرابي आपकी खबर आपकी आवाज़ voicepk.net